أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال غورتوي إنك لن تستطيع معي صبرا. يقينا انت طاقت ندري ما سرد الصبر كولو. ده تسنگ بتاوا ناغت خدا کا قسم معلوم ہو چیتے دے فرعون مقابلے کرے دا نچے دے فرعون مقابلے کرے دا بم سم سخ سڑے او چی سخی نو بیا نو بدے خبر صبر نہیں شکوئے. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. او سنگ با صبرو کی تبا خبر چی ندے را گر کرے تاغ پا علم کی. قال موسى عليه السلام ستجدني إن شاء الله صابرا. زرد چوب مميما كو غواري الله صبر كونك. ولا أعصي لك أمرا. أو نافرماني بنكم استاديس حكم. قال خضر عليه السلام فإن اتبعتني نكت زمات بذلك فلا تسألني عن شيء نتبوس مك وزمان دس شيب بارك حتى أحدث لك منه ذكرا. تردي بوري چي بيان كم تاتداغي نسياد داش سو بوري تما سنيوي لتبا تبوس نك. فانطلقا نروان شدوانا حتى إذا ركبا في السفينة ترديجي سوار شدوانا پا کشتی کی کشتی تورو خط موسیٰ علیہ السلام دے وسر خادم دے و خضر علیہ السلام دے اخلق دیر نیکان خلق و کشتی وارا اگو چیو کتو دا خضر دے و منگستان کرائی نایلو و ذکر دوی کزیدو خرقها نو سوری اکڑا آغا کشتی سوری اکڑا آغا خضر علیہ السلام پا دیوانی موسیٰ علیہ السلام دیر خب پشو چی گوری یو خود دینا کرائی وانا غستا او تبی دا چل کے قال وی اخرقتها لی تغرق اہلغا اے سوری اکڑا تا دا کشتی دید پارا چی غر کتا خلق ددی لقد جئت شیئن امرا یقینا تارا تگو کوئیو کار ناشنا تا دیر ناشنا کار دیو. قال خضروی الم اقل انک لن تستطیع معی صبرا اے ندیوی لما چی یقینا تطاقت ندری ما سرد صبر کولو. قال موسیٰ علیہ السلام لا تؤاخذنی بما نسیت مرانی سما پاغس چہے رکڑما. ولا ترهقنی من امری عسرا او ما چو پا ما باندی دکار زمان تنگسیا و دومرو خبر ما تا مگرانا ہونا چی سنے خبر نیشی کولا بس یہ رشی ہو رہا بیا بینکو. فانطلقا نروان شدوانا حتى اذا لقيا غلاما تردیج کلم خامخ شولی و الکسرا فقتل نقتل کواغا. خضر او موسیٰ علیہ السلام روانو یو ما شملو بکولی دا وڑو سر خضر علیہ السلام ونیو دا سٹو رتاو کم مڑی. قال موسیٰ علیہ السلام اقتلت نفسا زکیا اے او وجتایو نفس پاک بغیر نفس بغیر دا بدلی دا نفسنا لقد جئت شیئا نکرا یقینا رات تگو کو تاکار دیر بدتا دیر ناشنا او بدکار دیوکو دیزی که موسیٰ علیہ السلام سختی اکڑا بدکاری ہوتو اگم سختی اکڑا. قالو یا غا الم اقل لک آیا ندیوی لی ما تاتا انکا لن تستطیع معی صبرا چی یقینا تطاقت ندری ما سرد صبر کولو. قالو موسیٰ علیہ السلام ان سألتک عن شیئن بعدگا کتپوسکو ماستانا پبارد یوشکی ورستو ددینا فلا تصاحبنی نم ملگریک وما دزان سراب قد بلغنت من لدنی عذرا یقینا تورسیدی زماد طرف نوزرتا بس بس سمر وزرون ایتا زمان من الدا کافی دا وکو دینا بعد ما تبوسکو بل بیا خبر ختمشو. فانطلقا نروان شدوانا حتى اذا اتيا اهل قريا
تردی چی کل را لدوان و سیدن کد یو کلیتا استطاع ما اهلها نخوراکی و غوخت دو سیدن کد آغینا فابو ان یضیفوهما نو انکارو کو اغوی دا دینا چی میل مستیا ورکی دی دوانو تا دسی بخیلانو کلو دو تای منگا وگی شیو میل مانیو مسافریو اغوی منگ سر سنیشتی فوجد فيها جدارا نومند دي دوانو باغ كيلكي او ديوال يريد ان ينقض فقام نجديو چي پريوته وينو نيغيكو خضر عليه السلام نيغيكو يا قولي چي پیغمبر و معجزه و پا اشاره سره نيغيكو يا ورغ اكاريو کو مزدوريو کر نيغيكو قال موسى عليه السلام ورتوي لو شئت لاتخذت عليه اجرا کتا غوخته نو اغسته بدیوه بدی باندی مزدوری دی بخیلان لده سکار سلکو مزدوری بدی اغسته قال خضر علیه السلام وی هذا فراق بینی و بینک دا وقت جدائی ده پمین زماو پمین ستاکی سو نبیوک بتاویل ما لم تستطع علیه صبرا زرد چی خبر بدی کم پا حقیقت دا خبرو چی طاقت نلرو تا پا غی باندی دا صبر کولو حدیث کی رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ دی رحمو کی پا موسیٰ علیہ السلام بانی وی لک صبری کڑا وی نو نور سب مم مورید لے وسو تا غا حقیقت بیانی اما السفینہ حر چی کشتی وا فکانت لی مساکین نو دا غریبانانو دا پارا یعملون فی البحر چی کار بے کولو پا دریاب کی فاردتو ان آئیبا نو ارادو کرما چی عیب جنکم دا کشتی وکان وراءهم ملیک او اخواد دوین یو باچاو یأخذو کل سفینة غصبا چینی ولا به هر روغ کشتی پا زور سرا باچا ظلم کو دا کشتی اغسطی دا غریبانان ما پا که عیب رویستو چیر دوی داوانه لی و اما الغلام او هر چی علکو فکانا بواه مؤمنین نو مور و پلار داغ مؤمنان فخشینا ان یرهقهما نو ایریدو منگا چی واب چی دی دوانو لرا تغیانا و کفرا فسرکشی او کفر کی اللہ والا خبر رو رکڑا چی دا لگ چی لوی شی دا بخب بیدی نی او دید اللہ سو بید دمور پلاروم زلیلش بیدی نی بشی کی دیش فاردنا ان یبدلهما ربهما نو ارادو کڑا منگا چی بدل کی باور کی دوی لرا رب دوی خیرا منه زکاة و اقرب رحما غرد دن پا پاکی کی او دیر نیز دی برحم کولو کی دین پاک بچے بول اللہ ورکی او رحم دل بول اللہ ورکی رشتی بس ہے زکر مفسرین ہوئی وی اللہ بے دوی لے لور ورکڑا چلاغی پر نسل کی ہوئی او یا پیغمبران راغی لے چکل ایسا بروکو واما الجدار او هرچ ديوالو فكان لغلامين يتيمين في المدينه نود بارد دول كانوا يتيمانان فخاركي وكان تحته كنز لهما اولا دداغين خزان ددوانو وكان ابوهما صالحا او بلار داغين اكسري لاری دیر نیک سڑے وقت دا خزانه بچولی خودی و او مرشیو فاراد ربک ان یبلغا اشدهما نو گوخت لربستا چی ورسی دوی زوانی اخفریتا و استخرجا کنزهما او رو باسی خزانه اخفلا رحمت من ربک دا وجد رحمت دا ربستانا و ما فعلته عن امری او ندیکڑی ما دا کار پخ پر اختیار سرا دا یاد کرا خبره سوک داونو چې د سر علم الغیب او د سر د دې علم او د علم هغه ما په خپل اختیار سن دي کې ټول علم الله ما درا کړی تر سره الله په اختیار شي ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا دا حقیقت دا غس چې طاقت نه لرو تا باغی باندې صبر کولو اوس ذل قرنین واقعا
اغیت اشاره کی وجدای چ قریش ته پوس کړو ګر و یسالونک عن ذی القرنین او ته پوس کی دوستانه په بارد ذل قرنین کی ذل قرنین یو نیک موحد بندو تاریخ کی د دیسی علاقه او زمانہ او د دیسی واضح په دلایل سره نه بیان شي خو دیسی ویل کی چې د ابراهیم علی السلام د زمانین ورسره راغلو ابراهیم علی السلام چې کعبه بنیادونه او چت کړی تواب هم کړو په ابراهیم علی السلام ایمان هم راوړو په عام دنیا بچایم کړو او د دین د دعوت لپاره او دین د خدمت لپاره مشرق او مغرب او د زمکی ټوله کتلې یا جوج و ماجوج د بندور پر دیوالو دواله وی دوی تا نتا پوس کی پا بارد زل قرنین کی قرنین خود اخکر تا وی دو اخکرونو والا در دل قب دی ولی دا دلیسی ویلے کی وی پسر کی رد دو چونٹی وی دو گٹ چونٹی وی کڑی وی یو دوی مدائی چی در دیر بادر سڑا زکو تا دو اخکرونو والا وی عرب وی کنا پلانی اخکرور دی اندر تکڑ دی یا دا چې د چې بکم تاج په سر باندې اچو پای کې دوخ کری جوړی شي یا چې د مشرق تم تلې د مغرب تم تلې یو الله وته د غوي خکرونو والو وي دوی ته ته اوس کې په بارد آ کې قل ساتلو علیکم منه ذکرا وایا زرد چې بیان بکم بتا سو باندې دا غد س خبر بس خبر الله پوره سیرت دا غنه بهري خو بس حالات دا غبهني إنا مكنا له في الأرض يقينا من طاقة وركنا واغت فزمكك وآتيناه من كل شيء سببا أو وركنا ومن أغتا دهر شنا سامان ده ضرورة يعني كم چي دي باچه سر تعلق ساتي أغول الله هر شيء وركنا دي سوى الله هر شيء چالا نهي وركنا جار سيء وركنا وكم چي داغت ضرورت سامان وطولو پوج و سر و مال و دولت و فکر و نظر و شهرت و دبدب و آلات و اسلحه و نور و سای فاتبع سببا نروان شو پلارا دا و سایل استعمال کو طول حتی اذا بلغ مغرب الشمس تردی چی کل و رسید و زید دو بیدو دنورتا حت وجدها نوی مندو آغا تغرب في عين حمئة چدو بيدو پا درياب توركي روان شو د مغرب پا آخر سر کی لا را غزیتا ورسیدو کم جو جنور دو بی آل تا پا آخر سر کی ورسید جنور پا یو چینه کی دو بی گی چی داغی خطا تورا و گرم دا مفسرین لیکي وینن سبا دی مراد دغه دریاب دیغه د دې چینین مراد دغه دریاب د بحر اټلانټیک چوتو لیکي بحر اسود الت دی ورابي خولی د وچ انور دوبې دو په دریاب کې نور خو په دریاب کې نه دوبېږي خو دې شخکاری سړی تا چې لکه دا نور دوب شو او دریاب دې په دریاب کې دنه ورابي ووجد عندها قوما ومنذ ذاك سريقوم ده يونان والو قلنا يا ذا القرنين ومن جهز القرنين بطريقه ده الهام وتدا خبر هجرك وتلا ده خبر تشولوا نور اغا پیغمبر خنو اغويل دعوت ورك الدين ابراهيمي شراشي ده توحيد عقيده ومني بالله وتدوي اما ان تعذب يا عذاب وركبيتا سوق چنده من استا خبره واما ان تتخذ فيهم حسنا او يا وني سبدوي كي خلارا قال وي ذو القرنين وي اما من ظلم چاچ ظلمكو فسوف نعذب نزردت عذاب بوركو اغتب الدنيا كي ثم يرد الى ربي بابو بسكري شيخ فلربتا فيعذبه عذابا نكرا نعذاب بوركي اغتب عذاب ناشنا
سوک چی انکار کی دین نہ قبلی من بولم خپل سزا ورکو لوی سزا بول اللہ بے پاخرت کی ورکی و اما من امن و عمل صالحا او ہر چی اگر سوک دے چی ایمان راوڑو عمل یو کنیک فله جزاء ان الحسنى ناغل رب بدلك جنتي وسنقول له من امرنا يسرا او زرد چوای وباغت دخل کار ناسانی اسانتیا بو تو جوړو چې څوک مؤمنی اسی باز علماء ډیر نشنا خبره بیان کړی دا وی الله دا وقید تر ول بدی وی ګوره ابلیس سره اس نو تکبوری کړو اگر دو باغون والا سره اس نو تکبوری کړو اگر الله جولار سے تباق او گورا دی لوی بچا ته سمر زور ور دے کچ کله مؤمن دی او د الله نیک بندر تکبر بگی نشتی خضر علیہ السلام سے سمر ناشنا علم دے تکبر بگی نشتی موسی علیہ السلام سے سمر ناشنا علم دے تکبر بگی نشتی دنیا طریقے زدک